دیسه سایکه دا پرې چینار کې د خروج اله دا غا سایکو نور څه سایکو مخه د روجې میا سایکو منو اسی بای دا روجا کله دا بس چې کله دې میا شولې دا جو روجا دا ما ته خو خرخ کاری میاش په سوال نه ما خو یو ورس میاشتې پیمونه کتلې ما ته هر طرف تکتري نه کېب کاری دغل دغه ته سړې نه یې کنه بس جو چې بیا کله حکومت اعلان وکړي کنه نو دا غو سره ونیسا حکومت خو دا روجی میاش نه ني صرف داختر اغه نه په ودو یم ني بھائی کسا کسولی دخا رازا چو ورشو بسی بیانو کسانو کسانیا شوی دیا کم زیدی شکر الحمدللہ لا یرحمکم اللہ